ز دا کو چې ز دکړو او لاس دکړو خو څه دکاو څنګه اوله ان جرګې آزاد است <applause> پر موضوع تحصیلات عالی د افغانستان چالشونه او دورنمای کاری فارغان د افغانستان صحبتي خوهم داش جرګي خوهم داش با شما حاضرين در تالار راديوي تلويزيون ملي افغانستان چې ورته ستړي مشي ليدونکو او اوريدونکو سره او همچنان با اين مهمانان گرامي په هن براي صديقي معاون وزير تحصیلات عالی کمل ناصر اصلي د ولسي جرګي د لوډز د کميشن مشر شکريا جلال زئی رئیس مؤسسه انکشاف و هماهنگی زنانه افغان که از جمله با مسایل کاریابی برای زنان مسروفیت دارند ازرخ شفیزید سوداګری او صنای او خونو د نړیوالو اړیکو رئیس او زه هم داود جنبش تاس کوربا او جرګمار میر افغان په دویم کतार کې د لخص ولایت نه لومړی پختنه دوی اوري مهربانی وکړه خزمه پختنه دغه دا 40 تحصیلات سمانه زمون پخوس پکتیکا او پکتیکا کې داسه قدرونو لرو چې هم خارجي هم داخلي زده کړې دي او په کورونو کې ناشتي ميربني مننه ا بونسه پدیب وغو چې عالی تحصیلات یعني څه او د تل لپاره بسم الله الرحمن الرحیم د لورز دا کړو د معیاریا او باکیفیاته د تحصیل پرګرامو راه حا کول د وزارت تحصیلات عالی د لارې او امدارنګ د ټولنې د निजामندۍ مطابق د علمی او مسلکي کار درنو تربیه کول د وزارت تحصیلات عالی اساسي هدف دي و برې براوړل شوی هدف چن مسله بسیار مهمه ده یکه مسله نصاب درسیز بو د نظرداشت نيا سنجی علمی او निजामندۍ بازار کار دو مسالې بالا بردن کیفیت تحصیلات عالی او ظرفیت سازی نیروی بشری 3 البته اوردن تغییرات در سیستم آموزشیه معرف است و بدون تغییر کیفی در سیستم معرف هیڅ وخت تقاضای خدمات با کیفیت در تحصیلات عالی ممکن نیست و مسئله چهارم و نمو مسئله اشتغال و کاریابی است که محصلین بعد از فراغت با او مواجه می که بازار بخش با شکل جداگانه سرش صحبت صحبت کردیم حافظی سب یکی از اهداف تحصیلات عالی اه، کاریابی بهتر باشه فکر میکنید می هدف در افغانستان تا چه حد در نظر گرفته میشه در تحصیلات عالی به نام خدا و با تقدیم سلام به حاضرین در تالار به جناب شما و مهمانان گران قدر متاسفانه ما نلدوان از خارج وارد می کارمندان بانک هایی که ما ایجاد کردیم اکثرا هندوستانی و پاکستانی و قبلا یک تعداد هالندیا بیا بودن و در جای کار تخصصی صورت می یک کمپنی کوکاکولا داریم برای یک کارمند حرفوی از او هم ما تا یک قدر تربیه و 25 دلار ما یک متخصص پاکستانی را میاریم که در وطن خودش 3000 دلار تنخواه داشت به ترتیب یک بین آموزش و پرورش و بین تحصیلات عالی و ضرورت اقتصاد ملی یک رابطه ارگانیک با وجود نیامده تعداد زیاد فضل خدا فارغ میشن همه چیز هم میدانن ولی یک حرفی مخصوص و معینی که ضرورت بازار کار است تخصص ندارن و مثال ما در حقوق سیاسی به هزارها هزار فارغ تحصیل میتیم در حالی که کلگی دستگاه دیپلماسی ما شاید در سال به اشباع است و نفر کشیده میره از این خاطر باز ما تربیه کرده میریم به این خاطر باید یک تناسب معین بین ضرورت های ملی و بین نظام تحصیلات عالی او ابتدایی ما او متوسطه او عالی موجود تشه از شما پښتنهوم که به نظر شما چر ما تحصیلات عالی میخواهیم یعنی معنا و مفهومش برای شما چی سه معنا لري تحصیل لپاره الیز دکړي در آخرین قطار جوان خوده تحصیلات تولید تهدا به یک کشور ته تشکیل مده وخت ک کډرې میداشتیم کشور خوده به آبادی پیش برین تشکر بل سو پختنه نظر لري پم د مورید کی مشرفه لمړی خطر کی نه چیتاست تر و ميكروفون راش هجيني احمد ګل فرگنيس د کونال ولایت څخه دوه لوړو تحصیلاتو هدف داده چې د پوهي د 10 جګول دی د دې پسانګي د خو خدمات وړاندې کول دي تا باندې زمنګ پوها علمیت او دانش لرل شو خه خدمات کولې شو چې وړاندې کو با کیفیت خدمات وړاندې کولې شو او خه کار کولې شو په لټه ریته خو ولټیا خو دلې شو بغير د هغه نه چې زمنګ تعلیمي ساته ټیټي او د نن دنیا يا د وخت نه به تر سره کو او هغه و ستنا خاصتا په علم سره او په په هیڅ اتر سره کېږي کلول تحصیلات به مونږ نه ناکام وي ټول د اقتصادي او غیر اقتصادي د ټولنیز د زمونټوت او کتنه یو نظر دي مګیری یو نظر یا پوښتنه به بل مو اخلو بله جواندار قطار دوم احمد نوري اسلام رات سوال ما د اړتیا سره کې یو محصول کې 4 سال تحصیل میکنه و صرف میکنم می عمر خود می تحصیل خود بیا به درجه لیسانس یا به درجه ماستر چرا علت ازید به چی است که اینها زمینه کاری برش زمینه اشتغال برشان مهیا نمیشد و حتی ماستر ما کروچوانی میکنه مشکر جانه د خزوله لپاره الیز دکړې په سمانه دي د نړيوال بانک یو اشمیره کي چې هغه ميرمنه چا الیز دکړېو کې همي لکه د نارينه و غونډې خو د خزو لپاره ډېر دا چې د کار امکانات و ته ډيريږي په حال کې او کلتوري محدودیتونه چشته د الیز دکړې ميرمنه ډيري کولې شې لاغه سره مقابله وکړي نسبته نور تک خپل تجربه وای سياد خپل کار مفید سلام او احترام د مشان او دوستانو ملمنو په اجازه زما په نظر لکه څنګه چې دوسانو مخکې نظر ورکړو مخصوصان په هند صاحب چې هغه ali تحصیلات یعداف دي ali تحصیلات په پا پنسن کې بیان کړی دي افغانستان دی ali تحصیلات وزارت هدف څه د امدارنګ خځي هم چوند ټولني و برخه ده هدف دی دی تحصیلات عالی نه امدارنده چې په مجموع کې کډر نو ورزل شي په مجموع کې پاینی زمان کې خپل ساوی لوړ کی ولی د ښځو په بخش کې به متفاوته خبر ځکه کځي د نور ستونزو سره مخې دي کلتوري مسائل په کې د فرهنګي محدودیتونه په کې هم دا رنګ مسایبي مسائل په کې داخلي دي ټولن خپل دود د دستور په کې داخلي نو کله یو ښځه بیا خپل علمی ساوی لوړوي نه تنها چې هغه کلتوري او فرهنګي محدودیتونه د اغېنلري کې هغه نور او ازاده کاري مسائل هم لستر اورونه یا د ساسي لري رسل لري چې بیا ټولنه کې دي د پاره نور هم دي پرمختګ او د انکشاف او د اختراع او په علمي او سیاسي او ټولنیزو مسایلو کې د اجازه ورکوي چې دوی داخلي او سی واغه جنسيتي تابعیز او عقب پساب یو یو دALTHA سپ چې دي په وړاندې موجود اغه د منځه لارسي دغه مننه سره از ولایت لوګر در قطار سوون بخښلم حستان سفر بفرمایئ ولایت لوگر با وجود که نزدیکترین ولایت به مرکز می باشه اما کمترین توجه به ولایت لوگر می باشه بعض ولایت ما است که به اندازه کافی پانتون پا های دولتی و شخصی وجود داره اما در ولایت لوگر فعلا امیال دخترا خانما و خانمای هستند پسرایی هستند که از 14 فارغ هستند اما فعلا پا پانتون بر یا مهیا نیست که یا بتوانند که به درجه لیسانس برسن بشتر. چرا آیا در بین شهروند کدام تفاوت وجود دارد یا خیر بل او سری صاحب شماز موقف وی ولسی جرګه و رئیس کمیسیونه کې به یي مسایل میپردازین سوالی بود کې عدم تعادل در ولایت از نظر تحصیلات عالی وجود داره بسم الله الرحمن الرحیم هر سنه د خا... مخه تاسو ته تا د مسګډونوالو هم د ډول قدرمن ملوانو ته نیک له احترامات وړاندې کوم خو ښاره عزیزم قسمه کې ما در طول 5 سال گذشته مشاهده کردیم در افغانستان به بسیار سرعت وزارت تحصیلات عالی در تمام ولایات پوانتون ها را ایجاد کرده است بدون این که دقیقا مشاهده شود تا هایی که به محسلین که در این پوهنتون درس می استخدام شود پوانتون های ایجاد شده هست اتاق جور شده هست اما بدبختانه که ما کدرهای را نداشتیم،, نداشتیم،, تا این محسلین را تربیه و پرورش بکنند بحث ولایت لوگر هم مشخصا موضوع لوگر که ما صحبت بکنیم سال گذشته فکر میکنم خاطر ایجاد پوانتون وزارت تحصیلات عالی بودیجه داشتند اما مطمئن نیستم تا بال هم که ما استادان مجربه که لازم بر تدریس هست که در آنجا حضور داشته باشند در ولایت لوگر داشته باشیم به صفت وکیل ولسی جرگه و رئیس کمیسیون تحصیلات عالی و معرف ولسی من مخالف این بودم هر وقت که در تمام ولایات افغانستان بدون این که در نظر گرفته شود که ما میتونیم یا نمیتونیم تا استادان مجرب را استخدام بکنیم پانتون پا سازی بکنیم به خاطر که معاصلی که از آنجا فارغ می شود بعد از فراغت خود حتی املا و شای خود را یاد ندارد امیال هم در بسیاری از اولایات ما مشاهده می کنیم که از بعضی پانزه های بعضی اولایات فارغ می شود املا و شای خود را یاد ندارد حتی عریضی عادی را نوشته کردن نمی توانند اﻧﻪ می مسائل است ک د افغانستان بدبختانه همداغه مسائل هم مګه د حکومت په حکومت کې ځینې سیاسي لاسوهنه ته ملامتیا وراړولایس او په ځینې حالاتو کې زموږ په خوانی جنگونه سبب د دې ګرځېدل چې موږ له تل مجرب کډری استادان ونه لرو ترڅو په مشخصو پانتونو کې چې په ولایتو کې ایجاديږي حالت تدریس ورکړي په څېر میاکې مسلې اشتغال و کاریابی است و یکی ارزی خدمات تحصیلی و آموزشی است. وظیفه وزارت تحصیلات عالی ارائه خدمات تحصیلی عالی با کیفیت و معیاری با منظور رشد و انکشاف اقتصادی و اجتماعی کشور است. اما وظیفه اشتغال و کاریابی مربوط میشه به سکتور دولتی و سکتور خصوصی وزارتخانه و در مجموع تمام دولت مسئولیت اشتغال و کاریابی را دارند این یک مسئله مسئله دوم که جناب اصولی صاحب هم به او اشاره کرد همشیره ما شکایت داشتن که در لوگر به بخش تحصیلی توجه جدی صورت نگرفته در هر محل یا هر ولایتی که موسسه تحصیلی یا پوانتون ایجاد میشه به یک نیاسنجی بسیار دقیق ضرورت است تعداد مکاتب چقدر است نفوس چقدر است چقدر فارق داره چقدر کادرهای محلی در ولایت مربوطه وجود دارد امکانات و زیربناها به چه شکل است ارتباطش با مرکز چقدر است با در نظر داشته تمام مسائل و امکانات مؤسسات تحصیلات عالی ایجاد میشه. چنانچه اصولی صاحب به او اشاره کردند، فعلا ما در حدود 36 و موسسات تحصیلاتي او عليي در بخش دولتي درې در 4 5 سال اخر ما در يک تعداد ولايات موسسات تحصيلي او عليي ايجاد کډيم چې مثالش لوگر اس فراس دایکوندیس سارپولاس نو یوک تعداد غور هم متاسفه نه کې در اکثر ولایات ما په مشکل مواجه ستیم هو... نو کوم مشکل ولې مداپانتونه جوړول زکه چه... چې یو انتقاد اوسري صاحب مکه داو او دا نورم کې کی... چپو انتون شته پنامه ما کډرونه چې یی فارېږیږي هغه د ژوندانه د ارتیاو سره سم نه دي متاسفه نه چې بعضی اوقاتو وزارت تحصیلات ali د بیرونی فشارونو تر اثر لاندې د خلکو غوښتنې د وکیل صاحبانو غوښتنې د سناتور صاحبانو غوښتنې او د لوړو چارواکو د غوښتنو او فشارونو په اساس دا پوانتونونه ایجاد شوی دي هله چې مونږ د دا غو ستراتیژیک پلان لمخې باید موږ خپل د زون په انتونونو باندې تقویہ کړي وای موږ باید کیفیت ته زیاته توجه کړه وای باز او کیفیت د کمیت خپل کیفیت تر سوالاندې راولي هم دا اوس موږ د درې څو زرو په شوقه کمهسلین په دولتي او خصوصي سکتور کې لرو شپږ دیش دولتي په انتونونو لرو یو څلور پنځیوښتی خصوصي په انتونونو دي پنځلس زرو نه زیات محصولین په خارج کې در لسانس او ماستري داکټورا زده کړې کوي یعنی په کومې لاس باندې مونږ ډېر خه د اساورډونه لرو هم دا لوړ زده کړو وزارت د امکاناتو مطابق چې مونږ زیربنا باید ولرو درسنفو نه باید ولرو لیلیات باید ولرو لابراتوار باید ولرو شفاخانه باید ولرو تجهیزات باید ولرو لازمه بودیجه باید ولرو نیروی بشري په اساس کادرونه باید ته وله رو متاسفه نه چې مونږه د سختو چالشونو سره مخامخ کړی. منه شما بګو ان فکر میکونئ چې داسټن مؤسسه تحصیلات عالیه یا پوهنتون در هر ولایت ضروري است او یا یعنی تعداد مهم است یا کیفیت مهم است. خانم شما څه خبر نه کردین؟ بسم الله الرحمن الرحیم برځه سلام فیروزه قلی زاده هستم از ولایت پړوان ماسله پنځه سنځه د جورنالیزم. نه نه کیفیت مهم است از کمی کمیت که تعداد زیاد باشه کیفیت مهم است. مگر بعضی ها مثل خانمایی که مثل شما هستند میگن که خب امی بودن پانتون در مثلا در چهار کار سبب ازی شده که ما برو ولی اگه, اگه دورتر می بود من نمیتونستم از این زاویه شاید مثبت بوده نه هر دی ما خودم از ورسوالی سه خیل. تا خیلی بسیار کیلومتر شام دور است و ما آنهاش کیلومتر تا پانتون پرانت پانتون دولتی می خواهد می نه که به نظر ما کیفیت مهم است و اگر اگر چی تعداد پانتون آزاد باشه و خصوصی اگر چی تعداد آزاد باشه اونا مثلا وقتی که می گیرن یک شغل که اگر نه فهمم یا اگر چیم خوبم نداشته باشه وقتی که امتحان می گیرن یا اگر مشروط می مانه بگم پرتان که چانس می خلا پنج صد افغانی از پیش میره پس کامیابش میگانه و اگر دولتی که باید مسل زمت بکشه درس بخونه پس بتونه که امتحان بتا و نمره کامیابی از آن خود بکنه نه و یکی دیگه که نه از تیدا به نظر من استعداد پنتون کده کیفیتش مهمه اگر یک پنتون در سطح فرمان باشه بتونه مسئولین خوب و کل توجه بر یک پنتون میشه و یک چیز دیگه تقسیم عادلانه کار است یک چیز دیگه میخوایم بگویم تقسیم عادلانه کار است یک فرد میتونه که در دو جای دای نه زبان دایا بگیم در دا یک روز دو جای سه جای وظیفه داره و یا وقتی مسئول یک که فارغ میشن اونا نمیتونن که زمین کار برشان نساید باش چون که قزوار یک نفر دیگه گرفته خودش یک مثلا یک پنتون یک پنزره خونده در دو جای کار میکنه این تقسیم نادلانه کار است و دو, دو دیگه در پنتون پروان هیچ هیچ گونه تشخیصات وجود نداره میال یعنی خود مسئله ژورنالیست است میال نو کمره را دیدیم بسیار تشکر خوب شد که یک بخش از تجربه تکمیل شد بسیار تشکر یک دو دسته هم بالا شد پای دویم دو کتار که بیا هم. شاپور احمدی و از ولایت کابل جناب امین صاحب پیشتر گفتند که وزارت تحصیلات عالی وظیفه شان عرضه خدمات تحصیلی است نه کاریابی اما یک مشکل وجود داره در کشورهای دیگر مروج از زمانی که یک دپارتمنت یعنی در بازار در مارکت جذب نداشته باشه اونا از اون دیپارتمن فارغ نمیتان اما امرای گپ محترم محافظی صاحب موافق هستم که فعلا یک تخ یک نلدوان از خارج می 5000 6000 دلار میگیره اما چرا تا نوز سرمایه گذاری در بخش مکتبای حرفه ای صورت نگرفته حرفتان شنیده شد به صاحب پاسخ میتان بفرمایید ما به خاطر حل این مشکل بعض پیشنهادهای مشخص همیشه داشتیم در قدم اول اگر نهاد تحصیلات عالی و مسلکی افغانستان یک اداره مستقل فارغ از اعمال نفوذ مقامات دولتی و قدرتمندای افغانستان نشود همین حالت خواهد بود مثلا پانتونا با اساس فشار می نه با اساس ضرورت و دانشگاهی که با اساس فشار ساخته میشه او دانشگاه استاد درست نداره محل درسی درست نداره لابراتوار نداره تا که خواهر پیشتر گفت که جورنالیزم میخونه ولی کمره تا ولی ندیده به این اساس در قدم اول پیشنهاد ما است که نظام تحصیلات عالی افغانستان و تحصیلات ما قبل عالی که تا سنف دوازده است یک اصلاح اساسی و کلی و ریشهی شود چرا ما شما در باره ای که کدام ولایت کدام کشور در امریکای جنوبی چقدر نفوس داره بسیار معلومات داریم لیکن راجع به ای که زندگی روزماری خود چه قسم بچرخانیم و نیازهای تأخیر ناپذیر هر روزه خود چطور ما و شما برش خدمت کنیم معلومات دقیق نداریم لازم ما در پالی از که باید مستقل باشه باید بنام اداری مستقل تحصیلات عالی و در مجموع آموزش و پرورش افغانستان باید اینا مطابق با نیاز بازار کار مطابق با نیاز اقتصاد ملی افغانستان مطابق با نیاز اداری ملی افغانستان و سایر نهادهای سکتور خصوصی اینا معسلین فارغ بتن به طور مثال ما پیشنهاد کردیم وقتی پروژه تاپی منظور شد پیشنهاد مشخص ما به جلاد ما جمهور افغانستان می بود که باز همی پیسی که یک میلیارد دلار در دا افغانستان خرج میشه اینمی را باز کارگر مهمان از پاکستان از ایران از دیگه جای میای میبره ما انجینیر برای مونتاژ پایپلاین نداریم ما معاون انجینیر نداریم ما کارگرای فنی و حرفه‌ای که یک نتبول که میره بفهمه که کدامش در کجا نصب میشه امیر نداریم بر ساختمان یمی استنای که یا پایه‌هایی که برای پایپلاین است ما نفر حرفه‌ای نداریم برای حفظ مراقبتش نداریم امیال تقاضا میکنم که پیش از اینکه پروژه عملی شوه آمادگی ملی بگیریم برای زی و نظام تحصیلات عالی و ابتدایی و مسلکی ما برای آمادگی بگیریم بس او تشکر څنګه سلیما له کندهار ولایت نه په څلورم کطار کې د بل پښتنه له دویناورو په دسلام چې ستونزې مشكلات په افغانستان کې ډېر دي او په کندهار کې خصوصا د شذو مشكلات به ډېر دي د کانکور ازموینه تا سښکن د نورو سوالو ده چې په زرګونه باندې پس سرګونو کومه به کیږي د کنکور امتحانات ورکه هم چې د کندار چې دي د اساش کل 200 کنکور زمون ور کړی ده نو د دې لپاره څه فکر دی چې به څوک د او سره کوم لور ذکرې په څنګه هم هم کې شته بلار سره بلور ذکر وکړي دیرمنه شکریہ ځانه پښتنه مشخصه د کندار او کلګي عامه په ټول افغانستان کې د خزو ونده 15 کړو کې تر الکانو کمدہ او په لوړو زکو کې بيخي کمدہ موریدل 15 مبرخه ده کړی بیا په 13 په جنگزپلو سیمو کې دوي چې د غزا نراغلي ډیر کم نه څکي د لیش 16 وازه کې خواله راش مشخصه نغیر شاو بنیاد د تحصیلات عالی متاسفه نه اول معرفت چې معرفت په ټول جهان کې یعنی په فکر کوم پډیرو کوم او ودو نو کې به دا تړدولاسمه صف عموميات ولوسی چې اول کښی ترنهم صف ولستل کېده بیا ورسره دغېنې تقسیمات کېدل په طبيعي او اجتماعي علومو سده ستونځ د معرفت د تحصیلات عليته ناراجي کېږي ځکه چې آل تاغه استعدادونه معلومېدل <سؤال> چې د حکومت برخې کېایي تخنیکی برخې کې طبيعي برخې کې یا په اجتماعي برخې کې د خپل استعداد لیدایو مرحله دښوانځو نه باې تک منشي استعدادونه باید هله تشخيصي استعداد باید وو پیژندې د دې استعدادونو خدایي استعدادونه یوه فطري حالتونه دي او شخص ویني چې د ریاضی سره علاقه یا هغه بهلار چې په حقوقو کې کېنی متاسفانه به همداغه د سپټولونه کې واره جما راځي ځمانځک کې یو بل اخر هغه شخص په خپل مسله کې کار نه کوي د ټيب ډاکټران فارغ شوی د وخت پوښتنه کوي چې زه مخ په یو هم کارم بیر لايخ جرنالیسټه ورنه پوښتنه کوي زه د ټيب نه فارغ شوی مأمور ډاکټر نه مزه چې زه هم جرنالیزم کوي دلو امه پاساس به کورنه یو غختون همدا رنګ دي چې ما غختون او چې اول نمره هم زبط لوري پانځیتل ز ټيب ته لاړه نو زه فکر کوم دا بس یو ملی باسته فراتر دي د دینه د اول خډیر معنی کوم چې بل اخر بی بی سي دی موزو انتخاب کړو دا یو یو ملی باسته یو ملی تفهم لا را اورا کی وروو سٹیپ بای سٹیپ زه فکر کوم اول خدای چې یو حاصل یو شاګرد دغه مکتب فارغی کی اول باید هغه کټګورایز شي بیا وروو زاکړو طرح پل وروو زاکړو د دا کونکور یو ډیر سارکو با یو استعداد وښونکې امتحان متسفانه ده د تحصیلات عالیه نمند د تناس مز مطلب د تحصیلات عالیه د تحصیلات عالیه د سوینه وروه خبردار رئیس جمهور مسقمند دو دوی تشا بیت وی یو دریګ یو ملی پروګرام په لګيي کې د کانکور امتحان دی بین لرشي او تخصصي امتحان دی ارې پنځینه وخصتل شي او د غو استعداد په اساس باندې موږ کټګوري د معرفت په اساس باندې لوروز دکړو ته اشخاص او افراد باید معرفي شي یو څوک هدف نه لري چې راهبر شي یو څوک هدف نه لري چې پنتونوست پس لازم نه چې هغه شپږه ساتل اسکول خپل ژوند ځای کې هغه در شي به تر دې چې هغه څور لس کال مسلکي زده کړې وکړي هغه خپل ځای ته راځي تاسو وګورئ چې یو شخص کله لس کال زده کړې کوي هغه چی یو چی؟ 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 چرته کار کوي څومره یو یو در آمد لارلار دغه باید معادل کو یا فرصتي مساوي د دي باید په نظر کې وي اما مشخصه د تاسو د سوال په اساس باید وو هم چې یوو امنيت ډير خان دي کلتوري مسائل ډير خان دي د خلکو د عامه پوهاوي سويو ډيره ټيټه ده او اقتصادي ستونزې چې مثلا کورانه یوه روزمره او لویه ډير زیات مشکلات لري او د غول وړو مسائل ته د ستراتيژیکو مسائل ته د نه رسیدو باید دې کې څه خزي د ال قانوني سويو ټيټي والی تسهيلات علي دوی ته توجه وکړي مطمینه پانه ډير مسافکې په جنبه کې پانس برای اکثر مسائلی که ما میخواستم با دوستا صحبت کنم همشیره شکریه جان یاداور شد ایجاد دپارتمنت ها ایجاد رشته ها در پوانتون ها موسسات تحصیلات حالی به اساس یک نیازسنجی علمی و نیازمندی بازار کار باید صورت بگیره متاسفانه که اینجا بسیار برخوردهای سلق قوی میشد حتی اکثر داوطلبان پوانزایی ها هم خواهشات سلیقوی دارن به طب برن با حقوق برن به اقتصاد برن به رشته که مشبوه شدن همیال ورلود شده ما به رشته های بسیار اقتصادی و پروژه های بنیادی دیگه ضرورت داریم فرضا راه آهن است محیط زیست است در بخش قابلگی در بخش نرسنگ در بخش کتابداری در بخش معدن در بخش زراعت و مالداری که باید در این مردم تشویق شوند و یک مسئله که شکریه جان به او اشاره کرد که اصلا کیفیت آموزشی تحصیلات عالی صد فیصد با کیفیت آموزشی معارف ارتباط دارد اساس کیفیت در تحصیلات عالی صد, صد ارتباط با معارف است ما چند سیمینار علمی و چند فراخان ملی مشترکن با وزارت معارف و وزارت کار و امور اجتماعی داشتیم و حتی در اونجا فیصله های معین صورت گرفت که تعلیمات عمومی تا صنف نوم عمومی باشه با از صنف نوم یک امتیان یا ارزیابی صورت بگیره پینجا فیصد از همین شاگردای مکتب تا صنف نو یا با بخش های و مسلکی سوق داده شود پینجا فیصد متباقیش برشته های تخنیکی و برشته تربیه معلم و در بخش علوم دینی یا به اصطلاح بگویم در بخش ساینس اجتماعیت و علوم دینی تقسیمات شود چرا نشد؟ با که جامعه عمل نپوشید و داتا با امیر جدید وزارت معارف ما این مساله را ما مطرح کردیم و این چند کار یعنی چند نمی کار نمی چند کار آسان می ساخت اولی که امی کانکور کنکور اختصاصی می شود. معلوم می که کی در بخش ساینس و کی در بخش اجتماعیات و کی در بخش علوم دینی اما مهارت های لازمه ها داره وقتی که صنف 12 فارغ میشه ما امتحان کنکور اختصاصی می گیریم حال متاسفانه ما با مسئولین و با امید داوطلبای کنکور جفا می کنیم یک داوطلب میخواه نقاش شود، خطات شود میخوای صرف به پانزه و بره اما خاطر از اینکه تاریخ و جغرافیا و ریاضی و گپا را سوالاش حل نکده به او پانزه را پیدا نمی کنه یا یک داوطلب مغز تخنیکی داره میخوای به پانزه انجینری یا پول تخنیک یا رشته های تخنیکی ادامه تحصیل کنن اما خاطر که در اجتماعیات ضعیف است به امو پانزه مورد نظر را پیدا کده نمیتونه و این تا که وزارت معارف یا کوم ریفورم اصلي رات پران اندازت معرف ریشتا بندی نشد اختصاصی نشد تا وو وخت همي مشکل در تسهيلات علي دوام خاط نه مو او یو زیره د وناسو د پرلارم چې ساکال موږ په کانکور کې دیش فیصد سهميه جدا کوډ د کانکور د خود د پرورکړي کفرزن انجنيري ته ځکه تپ ته ځکه قابلیت ته ځکه اقتصاد په انځي ته ځکه فرضاً سپټه یا 80% د الکان هغه مواضعات پیخې دي او د 80% مو بيخې د انجونو لپاره اختصاص کړی دی منده په انکه وسري شپتا سي د معرفه مسولیت هم په ولسي جرګه کې لري دوه موضوعونه نیوي اول د سوچ معرفه کني شي لوري ذکرنی شي کومه او دویم دغه موضوع د په انکه سري کې اشاره وکړه چې والي خوانزي نه اختصاصي کېږي چې بیا وروسته زذکریب داغه اختصاصي پورتال سپرډي برخه تاسیس کړی دی او څه کېدل شي په تیر او چالو او پنجو کالونو کې کوشش شوی دا چې معرفه رښتہ بندي سي او مسلکي تخصصي د د نه هم صرف نو روسه ورته انسټیټیو نه جوړ شي ترته د نه هم صرف نو روسه هرڅوک هر معلم چې کومه رښتې تګوړې حالت یو کال دوه کال درې کال هغه هم ګرچې نظرونه مختلف و چې دوا کال تر 19 سم وخت لا بیا تر 12 سم سنف پورې زینو دوستانو نظرونه لراله همدغه دا ولكم سیمینار چې جوړ سوی وو د ولسی جرګه او د لوړو زده کړو د وزارت په هماهنګي جوړ سوی وو د وخت ولسمشر دی کرزي ساي په وخت کې د هماغه سیمینار وړاندې هادو نه او د وکیلانو وړاندې هادو نه په نظر کې نه دي نو ول سیوي په خپل په د دولت دغه موضوع ته نه توجه خپل هم ډېر مهم رول لري د لایل او منطق دا په ارګ د ریاست جمهورۍ کې چې موږ کدا مکاتب تخصصي کړو مالمین نه لرو هدا قلم کو ششکاو چې آرام آرام دې کار ته لاړسو یو دم دا نسو کولای همغه او چې وزارت ته ہدایت کړی د ماریف وزارت ته ترڅو 파رام په آرامي سره مکاتب روس نه هم سننه هم رښتہ بندي سي دلته د افغانستان خلک د شاګردان چې مکاتب کې درس وای ډیر علاقه مند نه دي چې انسټیټوونه وای او یا هم د دولسم سننه روس ته د نیمز د کړو کوي یو یو بحث دلته عمومي مشکل د افغانستان دغه چې موږ کډری استادان بیا اله تهمنه لري چې د څنګ وروزو د د شاګردان ترڅو چې موږ خو استادان هداقل وای وخت ته ضرورت یې لست جل شل کار یو هالقاده تقریبا وی اله تهمنه له دویمه مسالې د لوړو زده کړو مسالې د لوړو زده کړو په مسالې کې تر یو هدا پوری موافق موافق نه یمده بعض مسایلو سره وګوري د کنکور په اسمنه کې شپږ 50000 نفر مثلا یا 100 کال یا 34000 جذب شوی دی په انټونونو ته د دغه دغه فارغين د پوانټونونو څخه ورستې د دي دې فارغی کار ورته نشته په افغانستان کې موږ فارغين ورکو اما د کار زمينه په افغانستان کې نهسته یو بخش دغه رښتا بندي د مکاتب و ده او بلبخش موګه خپل د افغانستان کډای اقتصادي زیر بنګان نه لرو چې څنګه کولی شي دوی ته کار ورکړو زموګه معدن تروسه په معدن باندې کار نه دی پیل شوی په کم سکتور کې چې موګه ضرورت لرو چې هغه سکتور مخکې دوستانو یادوريک باندې سکتور دی هغه کې ډی میډیا مساله دا او کوس دغه د ټاپی د پایپ لاین مسله مسله عزيز فکر کوم چې موګه کولی شو تر یو هدا پوری کا تر یو هدا پوری د غو ضرورت د خارج څخه هغه افغانان چې په خارج کې اوسيږي دغه څخه پوراکلو اما یو نو افغانانو ته په داسې نظر په خصوصي سکتور کې کتل کیږي چې دا خلک نشي کولای هغه ضرورت چې موږ لرو پوري کړي خاريجان خپ کولی شي چې دغه ضرورت پوري کړي یو نو بدلته هم د دوی سره دغه موجود ته د په دې څه به یو د منظر خندا وکړه وروسته په دې تفسیرو کې ډیرمدنه د آزادې جرګه دا دوام لري آزادې جرګې د افغانستان د ملي رادیو او ټلویزیون او بي بي سي د خبروونه ده چې په رادیو او ټلویزیون او آن لاين راځي اگر می خوین میهمان مو درېکی از برنامه های بعدي باشه با شماري 0704 60 60 60 زنګ بزنین او یا همچونه نثریق شبکای اجتماعي در اوپن جرګه فیسبوک ټوئیټر و انستګرام صفه ماره پیدا کنین و اگر خواستین لايك کنین و ازې طریق هم میتنین نامه ایتونه به ما بفرستین سوال دیگه میگیرم از احمد شاه از ولایت غزنی در قطار اول سوال ماز به معناو برنامه چروا زمينه تحصيل براي معلولين همسان به افراد سالم فرام نه شيوت آیا کوم برنامه شما در نظر دارئید و یا خیر شما خودتان هم معلولیت, معلولیت دارئید تشکر حافظي صاحب در طول صدماخه ز دا ویل غواړم چې د اصولې سبله چو فرمايئ یا اوسه افغانانو ته هم ډير پاملرنه نکي ولی متاسفانه دا تخصص د یو شی دي چې په ملي سیاست نه حل کی دي د مثال په توګه دا د کوکاکولابا تورزم چې موږ فشار واچول په دادي په با سختنانو باندې چې افغانان استعمال کړی دوی یو افغان انجنیرمو استفاده کړل او دلتا زده کړې وو خپل ماستری په خاريج کې خسته چونغه بنسټ سم نو دای چې راغی راو ماشین چې 10000 ډالر قيمت د لودغې خراب ک. متاسفانه. او دوی بیا مجبور شې برته مغه اول حقوقو د مکه شخص څوک راولي بیا په استاندارد سره برابرۍ او بیا هغه نشو ډیر ګران وو خو بیا مغه یو پاکستانی چې امریکایي کې درس ویلو او مغه راغی برته ماشین نوې ماشین و چلول او تر اوسه پوری چلی. خو یانه مسله اساسی است که افغانان مهارتای لازمه رهنوز نیافتند که به ی کارا وکنه افغانان با استفاده ترین مردم دنیاست ما اشخاصی داریم که در ناسا کار میکنه د کیهان نووردی کار میکنه ولی زمینه براش همجا مساعد شده همجا کار میکنه بیترین متخصصین در دنیا داریم وقت تجارت میکنن ما د 51 کشور مل مشتمی تجاری سنتی افغانی داریم مثلا ما د هومی مسکا او سیګریټ تولید میکنیم ر کوریا د افغانستان سیګریټ نداره زمینه برش مساید نیست یعنی سوال من بود که تبعیضی وجود نداره از طرف سکتور خصوصی نه. که این خب. صورت اول به شما عرض بکنم که مسئله جناب اصولی سب می که رابطه بین رشد اقتصادی و موجودیت کادرهای ملی یک رابطه کاملا مستقیما متناسب است به این معنا که اگر ما شما وقتی شما میرین میگن که این پروژه باید یک سال جور میشد ده پنج سال شد میگه که کادر مربوطش نبود منتظر شدیم تا تربیه شوه و تربیه هم نشد از خارج استخدام کردیم و خارجیایی که ایره دونیشن میکردن یا قرضه میدادن با هزینه های اضافی موافق نیست به طور مثال یک پروژه خط آهن افغانستان است اگر ما شما خود ما آهن داریم سنگ آهن اگر یک برنامه کلان اقتصاد ملی افغانستان وجود داشته باشه که دو ما خود ما خط آهن خود ما بسازیم از همین آهنی که داریم و در پالوی از او را خود ما بسازیم به خاطر از که آوردن یک خادی 20 متری خط آهن از قیمتش کده ترانسپورت زیاد است ما میگم که یک چین تولید داخل افغانستان به وجود بیای و این نیازمند یک حرکت استراتیجی که بنیادی از طرف دولت است که دولت در قدم اول اساسی وظایف اقتصادی خود باید نشته کنه در او حدود مناسبات سکتور خصوصی با دولت حدود مناسبات وزارت تحصیلات عالی با وزارت کار با ما و با وزارت معارف د تعریف میشو دا مبینځو وزارت معدن تعریف میشه با مخابرات تعریف میشه با دیګر یک سردرګمی کلی وجود در هر کس ساز خود مینوازه به این خاطر مهمترین مساله طرحی خطوت اساسی وظایف اقتصادی دولت است به حیثیت اندیشه راهنمای ملی و با دمو در برادر ما میګیم hina منظور شون بنظر می بود که جوانانی که معلول هستند بنا بر دلایل معین مختلف باید خود از یا به یا توجه بیشتر صورت بگیره به طور مثال بعضی اینا خوب هستن فضل و پای خود حرکت میکنن ولی کسایی است که ضرورت به وچر دارن یا به خوب به و کسایی هستن که نیازمندی های اضافی دارن به یا باید آموزشگاه های اختصاصی معلولین ساخته شود تا به وا توان صورت بگیره و به وا یک توجه ویژه و خاص صورت بگیره و, مثلا یکی از کارفرمایان خصوصی یک فابریکه در مشونیدیم که تنها کسایی را که معلولیت دارن استخدام میکنن مثلا اگه این تو زمین ها مساید شو شاید اینا بیشتر تشویق شون که برن اول مسلک بیاموزن و باز برن کار داشته باشن خب گفتم برتون که باید دمو خطوط اساسی وظایف اقتصادی دولت رابطی وزارت کار با سکتور خصوصی تعریف شود و بر مبنای از او بعض فندا هم از بعض پیسا از طرف خارجی و بانک جهانی زیاد داده میشه که اگر یک مؤسسه یک فابریکه بخواهد اختصاصا برای معلولین کار بکنه این یک ثواب مضاعف است هم جای کار ایجاد کرده هم برای کسایی که توان بخشی نیاز دارن به وا کار داده و کمک کرده به این خاطر مؤسسات بین میره کمک میکنه تشکر تاثیرات برادر عزیز ما بسیار دقیق فرمودن ما در بخش معلولین و معیوبین نه تنها در بخش سکتور دولتی و خصوصی که ما بر نابینایان و ناشنوایان و حتی در سکتور خصوصی پانزه اقتصاسی و مسلکی داریم ما در سکالرشپ و بورسی ها فیصد سامیه را به معلولین و معیوبین میتیم 7 فیصد دیگه شم به ورسه است که هر سال 14 فیصد بورسیه های ما مربوط با وزارت کار و امور اجتماعی میشد یک مسئله که در رابطه با کاریابی بود که کدام قسمت کاریابی با وزارت تحصیلات عالی ارتباط داره ما میتونیم که سنترها و مراکز کاریابی را در پوانتون ها ایجاد کنیم که ای کار آغاز کردیم و یا بتونیم پا پابلک پرایوت پارتنرشپ ایجاد کنیم ما با کمک برنامه تقویت پوانتون ها و انکشاف نیروی بشری یا یو اکنون به نام مراکز کاریابی و کاریر سنتر در دوازده ولایت یا دوازده پانتون پا خود ایجاد کردیم که با همکاری با سکتور خصوصی خود همی بخش برنامه و پانتون پا آموزش های لازم در مورد استخدام و کاریابی که چه قسم انترویو بیتا چه قسم همون خلاص سوانه خود نوشته کنه یعنی آموزش داده میشد تا در بادر فراغت زمینی کار و اشتغال در امور اشتغال لازم برشان مساعد کوي عزت الله له کابل ولایت نه پلمډی کټار کړي دوی به په پختنه ووري زبوه پختنه خغال مننه چې هغه چې هغه ځوانان او کادرونه چې پانتون څخه پوريږي یو مسلکي دي هغه څنګه اړ اداره تک شخصي کې دولتي مراجعه کوي دغه څه کار کوي تجربه پختنه کوي چې یو کال یا دوا کال درې کله موندا چې کورونه کو تجربه یې شنو کو دره منه او د دوه حل د دوه مشکل د ستونز د پاره دا حل لوري تشهې دي دا او تب کولې تجربه او د تکور پایدوژن کولې تجربه دلته یو شرط کې نه خور شي د دوه پاره شوګرې جان کې دې چې تاسو په پیجنګلوي کې ول چې تاسو له خزو سره د کارموندنې برق کومکوي د رښتې او ډیر مشکل ډیر ځوانان وای چې موږ چیرته مراجعه کوو تجربه غواړي او د تجربې لپاره زاینسته په نور هیوادونو کې ترکم اجازه پېږم لمسوس سره روابط لري حتی د خوانزې له دورې نه شاګردان زی یو څه تجربه زده کوي او میاشتو میاشتو بیا راځي راي په سی و کی راځي له دوه سره مرسته کیڅه کېدل شي په دې برخه بالکل مان نه مخکې د دې نه چې څه مشخصا د سوال ترش دوه نقطې درې نقطې ما غوښتل چې یغې اول خو د شواډو او مالینو مستقله ادارې کې جوړ شي او یل مې دغه مالینو او شواډو د کورنۍ تر څو په دولت فشار وایي چې دغه اداره د کارو مور اجتماعي نه جدا شي ځکه دا بیا به سې دې چې د تر ډیره توجه شي او ځنګړي برجیت یې تاوار کړل شي دیکې چې شخصنګ د تاسو سره مرسته کولای او هر ډول <سؤال> فشار څه په دولت باندې لازمي من کولای سي مدني حرکتونو په واسطه باندې واچو دا یو مساله ده دوه م مساله چې موږ ته تحصیلات علي متخصن په افغانستان کې سیاسي شويدي هر څوک خوشاله کېږي چې په کانکور کې ډېر افراد اشتراک وکي ګډونو کې او بل اخر فرق شي د غونډي ودوونو نام یو تیدت جالي دیپلوم نه او لیسانس او ماستري او ډاکټوراته راځي اما متخصنه د علمیت لهالزه په چی باندې نه پیږي یعنی دا غا سياسي د قضیه د تحصیلات عالی سیاسي شي و دي د تحصیلات عالی د کانکورد کمیټه یو غډوال څه نه غوړم نو مې واخلم خپل اپسایټ کلیک کيم چې ماوس ولې د افغانستان کې بل اخر یو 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 مشخص خلک څومره محروم دي ځکه د باسه ولایت نه 200 نفر اشتراک نه کوي چې واخزم نستب کې او په یو بل ولایت کې د وکلین 200 نفر اشتراک کوي چې دغه ادمي توازن په تحصیلات عالی کې زما هيله د وزارت ورته توجه کې البته دایوازي د دا وزارت مربوط نه کېږي ځکه زل... کله تا هغه معارف مساله دو د دوی باید فارغ ول لري څو تحصیلات ali د دوی نه بیا امکان وخت د امنيت سره مټړل دا امنيت سره مټړل دا هم د رنګ دي کلتوري او مذهبي او فرهنګي مسائل سره مټړل د څو بلخره غدي سات هدي پوهاوی یا م پوهاوی چې دوی څنګه راکولای سي خپل اولادونه ولېږي او د دوی استراتیژیک سرمایه‌ګزاري او ډیر ساحه دري وکړي خپل اولادونه او بل مساله مش... مو مخ کې په هان سیم هم د اشاره دلو د مقمات او د وکیلانو او د د شوراوی ولایتي د غړو مداخله په کانکور کې باید سې دي چې اکثره پړه نه باید په تحصیلات ali باندې واچول باید سې دي چې په کانکور کې هغه مراد رسي او بل اخر هغه خلک واقعا مستحق دي لایق دي او باید تحصیلات ali تر شي هغه نه راځي او یو د مشخص خلک رزي دې چې داس موارد درلودي بل اخراته پرچین دریاپته واچول سي او دی تابيزي مثبتي او پالیسی هم د معلومین مایوبینو په اړه باید وي او خوشبختانه جناب پهن 17 خوشخبری ور کړل سي د جنکې په اړه د خزو په اړه د 250 دی مثبت تدبیر په با اساس باندې د پالیسی به وای شي په دولت کې به موجود البته ترې وخت د څو چې په پخو و دريږي او څو چې زمينه مو سيده کی زیاتره رقابت په با اساس باندې راشي مشخصند دوه د سوال په با اساس باندې ما شخصند د کار امور ټولنیز وزیر صاحب سره دغه موضوع مطرح کی بلخره دغه یو مسله دغه تجربه کاری به چیرته زده کی بلخره د یو ځای خپايتي چغې زده کي کله چې دولت ځواب ورکوي دولت هغه ارګان چې حمایت باید وکړي د حقوقو نه ایمات باید وکړي خلک باید حمایت کړي حامد خپل خلکو په دې چې د خپل خلکو د موبایل جوړس وخت دولت ځوا بر کې وی یو فارغ تحصیل ته چې تجربه نه لایي سکتور خصوصي چاغه د پیسو او د مفاد لپاره جوړ شوی ده قطن هغه خپل وخت نه ضایع کوي یو ما مسل فریا دی جدید شامل کارمن سره نو ما هیله دالت تحصیلات علي او کاروموري اجتماعي اول د اسسټان په شکل یاد ماون په شکل مقررسي ورو ورو د دې کار وکول شي په یو ډیر کم معاش باندې ترڅو چې د کار زده کی تجربې زده کی بلخره مستقیما د یو پوسټ داخلي دغه پروسه متاسفانه تر اوسه نسته ده اما پای تقیعه شی باید, باید جوړه سیزمامي لدا دا, دا مونږ هم پکې کوشش کوو غوړ چې هغه یو ملی زمیننام دی دي پر البته دې خپلو ملاني حرکتونو په واستابون دي دوی ته زمينه وسایي تشکر جوانان زیات حسن انجه شما ازي ګونه مشکلاته کې عزت الله زوی ولایت کابل مطرح کړي مواجه شیدین کې شما مراجعه کړده باشن با دیپلومتونو او گفته باشن چون تجربه کاری ندارین استعمال ن메شین هغه شيرين هستم از ولایت پروان هميشه د ولایت پروان بسا اعلان مېشن اعلان مېشن حمو هر وخت کمهری وجهه په فارم وګړي کړه د دم دمبس خدای قا کائمتیان بیت امیګا کیا دو سال د بس 5 دو سال باید با تجربه کاری داشته بشي یا د بس 4 3 سال د بس 3 باید 4 سال ان هميشه داره مېرمن په اول کتر کې بسم الله الرحمن الرحیم رشیدیم د ميدان وردا ګوسیدین کې چ کوم جای تاسو کوم پوسټ اعلان سوی یغل تا ور سوی بیا وای چې موږ ته تاسو کاریر تجربه لری ایا د سینه دغه فانتون کې دوه تا یو مضمون ور ور کار سوی لکه تدریس او موزیه عملی درس پیویل یا عملی کار پیو کاتي غوډی کار تجربه پیداګا نو لدی وځينا زیاته را دي موږ ځوانان په ديدي او دی وای چې یا او وخت دلته ویل سولځي د موږ ځوانان دی او تیدات 3 12 3 12 مې نه د ویل چې بیا د 12 مې ویلې نیمه نعمت او سلوت دېګری نو دوی بیا وایئ چې دوی چې فانتون ویلای دا غو دې وظیفه نه ورته پاید تا کیږي نو مونږه چې دا درس ویو نو مونږه تمام دا غسیل هم د پښوانو نو دوی زیاتره یا زی خارج مملکتو ته ځانورې لري تعقیبی وی چې هغه وصلوال مصالح <سؤال> خلک تجوری کې لکه طالبان <سؤال> یا غل <سؤال> تجوری د کورودان یو نظر ازو موږ میګریم از قطر دوم و باز بیمونه پاسوخ مېتنه مېرمن یو کی و فرمایئ زمن محمد صابر دی د کابل <سؤال> ولایت څخه ما ان کبو پینځه پاکره کیږي په پا مطلب کار کول دي په رادیو باندې ولې چې چی چیرته زم ان دریم کول ان د دریم کول ما سلیم په ژورنالیزم کې چې چی چیرته زم له چی توې چې تفارق شوي نه کته کار کړوي د خپل شخصي منفات لپاره د کار کول دي دا په تجربې کاری کې نه یوسوږي مننه اصول یې اصلا با آمدن حکومت نو جلالت ما رئیس جمهور افغانستان تقاضایش بوده که اشخاص که استخدام می شود باید تجربه کاری داشته باشد همان بود که مسووی شورای وزیران هست و به کمیسیون مستقل اصلاحات اداری هم روان کرده است استخدام در بخش‌هایی که صورت میگیره در همان رشته باید یک شخص هم تحصیل داشته باشد و هم تجربه کاری داشته باشه که یک نو با کمیسیون مستقل اصلاحات اداری را هم با باز از مشکلات مواجه ساخت خاطر که در همان وقت بعض امتحانات ریاست ها بس های اول و دور گرفته بود و امی مشکل زیادتر و زیادتر شد تا وقتی که ما همراه وزیر صاحب کار اموری اجتماعی هم شیشتیم در این مورد کلچې د ټولنیزو چارو د وزیر صاحب سره کینستلو هغه موختو ویلي چې دغه مشکل <سؤال> چې څومره جديسه موږ د افغانان د ولسمشر سره کینستو امه اوسمو د یو د حل لارو ته پیدا کړي ده د ټولنیزو چارو وزارت اوس په خپل وزارت کې یو برنامه شروع کړي ده هغه محصلین چې یا په پونتون کې دي او یا هم فارغ سيوي دي کچو کاری تجربه نه لري دوی حالت یو ناچیزه ماش هم ورکوي ده ده او او دو کالن پرګرام لري د همدغه موضوع لپاره یعنی دغ لپاره محصول ته هم خلاصیده دوی کولی شي چې یو څو ساعت حلته ووسیږي او خپل رئیس جمهور ورته ویل دي چې همدغه دوه ساعت په دوه کال په استلاجه د ټولنیزو چارو د وزارت سره دوی کار کوي همدغه به کاری تجربهوي اما په مغه رښتکه په کومه رښتکه چې دوی درس وایي دا عمومي یو مشکل دی په افغانستان کې لکه څنګه چې مخکې موږ ور باندې بحث هم وکړو Uh, ده مکتب ناراشو کیږي لکه څنګه چې افیزی سب دی ویلی چې موږ ا um, uh, مسلکی اشخاص نه لرو هم په بانکونو کې او هم په نورو ارسو کی نو uh, no, زما با په فکر باندې د افغانستان دولت اولویت باید د غسی څنګه کولای شي چې په افغانستان کې کارياب د کار uh, زایونه پیدا کری د افغان ځوانانو لپاره uh, زما غوښتنه هم د افغانستان د ولسمشر او د دولت سره هم ده د دوی وادي هم همداغي وی چې همداغه کارب کوي چې ځوانان ته کار موندنه پیدا کوي اما په افغانستان کې د سیاسي مسایل د سیاسي فشارونه تر دغه حدا رسی دي چې د افغانستان هر ولسمش شریک راځي د وادي د کارموندنې او نور مسایل ورڅخه دی یادوتلی په دغه سیاسي جنجالونو کې خپګیل وي نیش کولی چې په افغانستان کې پرختینه ډول په اقتصادي زیربناو باندې کار وکړي به نه ما فکر مې کوم چې دولت جمهوریت اسلامي افغانستان باید درې این عرصه سرمایه‌ګوژوري کړي تا بتونه برای ځوانان هم کار زمینی کار را برابر کړي او هم اقتصادي دولت را کې ما مېبینم کې هټو بودیجی عادي ما را خارجا می دهند با پای استاد دکتر تشکر کنه. محتاب در قطار آخر می سوال مطرح کنند بالاخره برنامه دولت به این همه افراد که سالانه فارغ می شوند چی است؟ تشکر پاهم صاحب افتخار میشه که هزاران محصل همه ساله فارغ میشه حداقل نیمی از ولایت افغانستان پاهنتون دارن و یک تعداد زیادی هم مسائل تحصیلات عالی ولی مشکل است و ترس است ای که این لشکر لشکر جوانه که فارغ میشن و کار نمیافن بالاخره با اینا یعنی ای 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 سرنوشت چی خواهد شد برنامه چیست فکر میکنم که مشکل اساسی جوانان خصوصا در همین شرایط کار است باید دولت زمینه کاریابی و شغل در کشور و کمک سکتور دولتی و خصوصی معیاب بسازد وزارت تحصیلات عالی با اونموت انترنشیپی که در سال سوم و چهارم با سکتور دولتی و خصوصی دارن زمینه آموزش کاریابی را با مسئلین آموزش میده. اما ایجاد کار من پیشترم گفتم یک وقت میگفتن که لشکر به نتیجه های سنف دوازده است و حال تقریبا لشکر به نتیجه های لسانس است لسانس ماستر داریم اما جای استخدام نمیشه قانون کمیسون اصلاحات داری و خدمات ملکی را ببینین صرف برای باستای مدیریتی و ایگاپات و سابقه دو سال کار در نظر گرفتن اما شاید برای باستای های با مو شرایط لایه, لایه وظایف که از طریف ازا تدوین شده میتونن فارغان لسانسه در بخش های مختلف در امو رشته های مربوطه شامل چی شد اما که در صنف دو یا سه ما هست فکر میکنم به شکل رسمی در امو رتب یا قدمه هایی که از طرف کمیسیون اصلاحات اداری تعیین شده استخدام شده نمیتونه یکی از مشکلات اساسی که ما هم به او اشاره کردیم که چرا وزارت معارف فرزن با بخشای نیمالی توجه نمیکنه نمیال ما یک گالام فارغای انستوتای یعنی علوم سی داریم قابله، نرس، تکنیشن لابراتوار، فیزیوتراپست برای هیچ کدام امکانات زمینه کار وجود نداره کلشان رجوع میکنن با موسسات خصوصی که تب بخوانن دکتر شوند در حالی که طبق نرمای سازمان سی جهان در مقابل هر دکتر باید پنج نفر پرسونل متوسط تیبی وجود داشته باشه در شفاخانه های دولتی و خصوصی سر بزنین دکتر فراوان است اما نرس وجود نداره قابله وجود نداره تکنیشن لابراتوار وجود نداره یا در بخش انجینری به معاون دکتر یا در بخش اقتصاد فارغ سنف 14 بر زمینه کار وجود نداره همو سند که برش داده میشه همو اصلاحات کمیسیون اصلاحات اداری قبول نمیکنه نه او دو پاس است و نه لسانس است از او خاطر ایره به با شکل بنیادی باید سرش فکر شود هم دولت هم وزارت معارف هم وزارت تحصیلات عالی وزارت کار امور اجتماعی تمام وزارت خانه های سکتوری به شمول کمیسون اصلاحات اداری و خدمات ملکی تا یک رای حل مناسب برای همین جوانایی که از صنف 14 یا از شانزده فارغ میشد برش زمینه کار مساید بسازن و شغل با وجود برن تا که شغل نباشد باز هر قدر فارغ داده, ب... داده بریم نتیجه نمیده بله، و آفیزی صاحب آش... شغل ایجاد شدنش با شما هم به سکتور خصوصی هم رابطه میگیره البته دولت به عنوان کارفرمای اصلی هنوز با جایش ولی چی میشه که مثلا این لشکر لشکر فارغ امیدوار باشه که بالاخره یک جای هست که اونجا کار پیدا بکنه چند مشکل اساسی است که ما ایر شفایم گفتیم در نشتای خودم گفتیم و با مقامات عالی دولتی به جلال ما رئیس جمهور و جلاد ما رئیس جایوی و با وزرای محترم سکتوری امیر گفتیم و او است که دولت برنامه کارآفرینی نداره که در او وظایف سکتور خوصی علایده باشه و وظایف تمام نظام دولتی را در دو مسیر بسیج کنه کار بکنم یکی از دلایل آشوب و یکی از دلایل ناامنی در افغانستان هم بیکاری جوانان است اینا انسان های بالقوه هستند که ناراض هستند و از دولت فاصله میگیرن، و یا می که بزودی به مخالفین بپیوندن. یک تعداد دیگه از که ناامید از مخالفین است با مخالفین رفتن می توانند دولت هم پذیرفته نمیشن میرن خوراک مایای مدیترانه یا دریای مرمره در ترکیه میشن و بیش از 3000 نفر از جوانان ما در طی سال گذشته در راه رسیدن به همو بهشت موعودی که می‌خواستند در خارج داشته باشند رفتن و جانای شیرین خود از دست دادن واقعا وضع جوانان ما مخصوصا فارغان دانشگاه فارغان ماستری و قدمی لیسانس و حتی دکترا در اینجا بین نهایت خراب است اولی که اول خود جای کار نیست باز جای کار هم است به اساس روابط داده میشه نه به اساس ضوابط کی در کدام تیم بود حالا خود یک مسئله دیگه هم شده کی در کدام کمپاین بود سابق خود دیگه ملاحظات وجود داشت حالا کی به کدام آدم عالی مقام منصوب است لحاظ او جای کار پیدا کرده میتونه دیگه ای که دانش متناسب با سند تحصیلی نیست یک آدم ماستری داره ما خودم دا اینجا می صنایع افغانستان وقتی من رئیس میشم بودم خو یک اداره کارآفرینی هم است و استخدام میکرد خودش هم تعداد مردم باور میکنن اشخاص افرادی بودن که سند بسیار کلان تحصیلی داشتن یکی چطور بده آورده بودن نمیفهم اما اینا از سواد کافی در رشته خود برخوردار نبودن این مشکلاتی هست که باید رفت شود در قدم اول بازم ما تاکید میکنم که باید اداره ملی کار افغانستان وجود بیاد و ای داری ملی کار افغانستان وزارت تحصیلات عالی در پوشش خود داشته باشه وزارت معارف داشته باشه در این زمان سکتور خصوصی را بر مبنای پابلک پرایوت پارتنرشپ یا همکاری بین سکتور عام و سکتور خصوصی که در زمان عبدالمجید خان زابولی بسیار یک تجربه موفق در افغانستان کرده و تقریبا مو صنایع اساسی را که ما در افغانستان داریم حاصل مو پابلک پرایوت پارتنرشپ است اولین بانک ما شما به اساس همکاری سکتور خصوصی و سکتور دولت به وجود آمده همین مواسی برشنایی که ما بر افغانستان تنظیم کرده همین بر مبنای و نمو ابتکار آقای زابولی به وجود آمده و که بالاخره رشد شد کرده و وقتی که دولت غالب شده در اقتصاد او متمرکز ساخته پیش خود گرفته و باز بعض وقت یک فلکسیبل بوده حالا هم پیشنهاد ما است که اگر پابلک پرایوت پارتنرشپ یا همکاری بین سکتور اما و خصوصی به شکل شفاف و تعریف شده در افغانستان دوباره عملی شود ما فکر می که میلیون ها جای کار پیدا میشند ما در معدن در زراعت در مالداری در عرصه خدمات، در عرصه تکنولوژی معلوماتی، در عرصه زندگی مدرن تمام اقتصاد ما خالی است. و تمامي ازي امکان ازي راره کی به شکل درست او معقول پر شوه او اقتصاد داشته باشه تشکر اصول سبب اندخنه داده چې فارغان دی راتون کی بچنګ کی فکر کوي څه کېدل شي چې دوی دا ده شي او توننیزی اشغال همرا مننه شي خا زما زما په ان باندې څومره چې فارغان په انتونون اخلاصي کی کپام دغه زیربنا او باندې چې د وسلرو د تاوقودی نلریچه ټول افغانانو ته ټول فارغانو ته کار پیداسی په نور نور مملکو کې هم همدارنګه هم هم ده تقریبا 30% د خلک کی حکومت ته رجوع کوي په حکومت کې ورته کار پیدا کیږي او داسې په 30% تقریبا خصوصی سکتور تزی دغلتزموک خصوصی سکتور سکتور خصوصی ما هیچ قسمی که حافظ صایب میگن سرمایه گذاریشان در افغانستان قابل دید نیست و ما نتانستیم که در طول چد 1په سال گذشته فابریکه هایی را بسازیم تا حداقل یک فابریکه ما پص0 ی هزار جای کار را داشته باشند بنان ته کې سکتور خصوصي انځه سرمایه‌ګوژري نکنه د سکتور خصوصي تاجر سره سرمایه‌ګوژري نکنه در تولید همچو هم, هم مسایله کې قبلا هم سرش بحث شو فکر نه کوم ته کاريوبي د خلکو ته د کار زاویونه پیدا شي څومره چې موږ د پانتونو پا نه فارغي په دغه کې حکومت کولای شي چې د خصوصي سکتور سره په ګډه په تفاهم اقتصادي پلان او وران دیکړي تر څو خصوصي سکتور تاجران وکولې سي په افغانستان کې د مادنياتو استخراج ته امداړول د فابریکا سازي ته زمينه سازي ورلي مننه شکر اجازه ورسته خبري بستا سي ډیره زیاته ماننه زه غواړم په څومره کې خاص ډلاند لاند خپل نظر وایم والدته قانون د غریب د پاره جوړ شوی متاسفنه هغه سیاسي پوسټونه چې تصمیم گیرنده دي پالیسي جوړوي هم قانون جوړوي متاسفنه فرض مثال څو مثال ورکم یو ولی تاته تا مس ام فای درس فایل دا هم قرریږي او نور اشخاص افراط سي ډېر ټيټ پوسټونو تم مقرريږي متسونه د قانون ډېر ورته سختي حالت هغه تاس میمګرند شخص به ډېر مسلکی ډېر فامیلې ډېر ډېر دناوي تر څوک تاسو می ونی ول شیچ په نور باندې تطبیق شوشده یو مسله دوه مسله د دې افغانستان مسله وازید افغانستان دولت پور اړه نه لبلکه هغه خارجي لاسونه واغه خارجي کړی چې دلته د افغانستان پا کې هغه هم مستقمن افغانستان په 20 بواته کې گرچه دا, دا مسله سیاسي نه ډیره مسلکی له اړیکو نه سي چې د افغانستان په 20 بواته کې مستقمن لاس لري یو بېر با افغانان کې په انتخاباته باندې د افغانان د خلکو باورمندي پیدا شو او همدغه وخت یو دوه سره حکومت خوري جانو د لاس حقانون ته جوړ شو افغانان او هغه باورمندي په انتخاباته باندې پیدا کړ د منځ لارې دوهم افغانان یعنی پوانسان کې ډېر زیات د پلمند وکیلانو نه نیولې د سنان نه نیولې د وزیرانو او د پخوانی حکومت د دی چورواکن ډېر زیات پیسې لري امو باورمندي په بانکونو باندې نشته وختي باورمندي په بانکونو باندې پیدا شوه د کابل بانک مسله راغله چې په خوريجانو بلخره الله څو تحقیقات وکوهدل شي اگر هغه متاسفانه یعنی یو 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 فساد یو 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 اگر یو جوړسوي فساد یو یو مسله تامه از فساد دلته راغی د خلکو باورمندي په بانک باندې د مانځل اوراله وخت په بانک باندې باور نه خلک پیسې بانک ته نړيږي نو سرمایګواري په حکومت پیسې باندې وشي زه فکر کوم دا حکومت چې درګیر دی قدرت دی تقسیم دی او دا حکومت خپل محبوبیت ته لاساوار کړای نه د کار یې خن دی د دې جوګانه د ترسو دغه مسائل حل کی او د ځوانان انکار پیدا کی یو نوای حکومت یو شفاف اداره به ترمنځ تشي ترټو یو ستراتیژیک اقتصادي او د کار پلان جوړ کړي ترسو هغه دغه مسائل حل کی زه فکر کوم دا دولت ناکامۍ ته زیاته کړه خپل پلانونه ناکامۍ ته زیدي بېکوري کا چې هم زیاتې ځوانان متسفانه مخالفین او ردوت جذبې چن زمينه دولت ورته مسې کار دی مزه ای لا من دې شنو او کومه ده ما سه لاله کی ټول ملوانو او تاسو حاضرینو ته کور ودانه وایم دغه راز لیدونکو او وريدونکو ته چې په دې باس کې موږ ګډون وکیا مو, مو ورده و یا ان را سريقه تلویزیون تماشا کردید بحث جالب اس مې تاسو انوځه مې دم ما بیا په اول وخت برنامه جرګی آزاد در هميجه په پای نه رس واده می ته کوم چې اگر سوالات از نه شما باقی مونده یا نزد شنونده ها او بیننده ها کول شي یک شنبه راتون کې یک شنبه بي بي سي رادیو ته زنګ وای خپل پکتنیز موږ نام کړه نو سره د غزارې جرګې په اساسې توپ باز او همکاران می دنه اجازه وغوړو تر وګړي په بلخ پرونه کې بیا اساسات لوړ کو د خدای په نام خدا حافظ